يوي بالي لوي او دب انا لو بارا غتوري موسي هم خپل فعالیتونه ودرول دا چې د موسی سي ول خپل فعالیتونه وزنده ول او تاوانو نه سي دي راځي په دې اړه د راپور تر پای واوري رسنه د معلوماتو له مخې په هیواد کې د الماني موسی سي جي اي زد خپل فعالیتونه درو ویډیو لامل هم د طالبانو حکومت ته جرمني رسنه راپور ورکړ چې د جرمني د نړیوالو همکاري یا جي اي زد موسسي د څلور کارکوونکو د نیول کېدو له امله دغه بنسټ په افغانستان کې خپل فعالیتونه درولي دي. د راپور له مخې د جرمني د نړیوالو همکاریو سازمان افغانانو ته د مرستو رسولو په برخه کې فعالیت درلود، خو اوسمهال یې فعالیتونه ودرول شول او تر هغې چې د یادې موسسې ستونزې حل نه شي فعالیتونه به یې همداسې درېدلي وي. سوداګرۍ او پانګونې خونې لومړي مرستیال محمد یونس محمد وایي جي آی زد هغه الماني موسسه ده چې د میخانیکي ښوونځیو او ښوونیزو کورسونو سره او ځینې وخت یې د سوداګرۍ له خونې سره همکاري کوله. زه غواړم چې دغه موسسه په افغانستان کې پاتې شي. اوسمهال تر بل هر هیواد د افغانستان پانګونې ته ډېر چمتو دی. په ورته وخت کې د اقتصادي چارو یو شمېر شنونکي وایي چې په اوسني وضعیت کې د بنسټونو فعالیت مهم دی او اسلامي عمارت مسؤول دی چې لازمې اسانتیاوې ورته برابرې کړي. خو تر اوسه پورې د اسلامي عمارت له لورې د جرمني د نړیوالو همکاریو د سازمان یا جي آی زد د کارکوونکو د نیول کېدو په تړاو څه نه دي ویل شوي. خو د اقتصاد وزارت وایي چې اسلامي عمارت په هیواد کې د ملي ګټو په رڼا کې د مرستندویو بنسټونو ملاتړ کوي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د اقتصاد وزارت ویلي وو چې په تېر یو کال کې په هیواد کې د شاوخوا 220 کورنیو او بهرنیو مرستندویو بنسټونو فعالیتونه درول شوي دي.